د غزل مطلب ده چې زری زری یم په یو چا پسې مې زړه بیمار دی. زری زری یم په یو چا پسې مې زړه بیمار دی، خو مړې چا پسې خو تا پسې مې زړه بیمار دی. مننه جی. او اوس که کابل کې یم خو خیال مې پېښور کې ګرځي. اوس که کابل کې یم خو خیال مې پېښور کې ګرځي. اخ په ښکلي پښتونخوا پسې مې زړه بیمار دی. او چې مې درد وجود راټول کې خپله نرمه غېږ کې، چې مې درد وجود راټول کې خپله نرمه غېږ کې، هغه درمان او مسیحا پسې مې زړه بیمار دی. ډېره مننه جی. او خدایا تر څو به مو نفرت ټوکېږي ګل وطن کې، خدایا تر څو به مو نفرت ټوکېږي ګل وطن کې، تیارو کې ژوند دی په رڼا پسې مې زړه بیمار دی. مننه جی. او خدایا تر څو به مو نفرت ټوکېږي ګل وطن کې، تیارو کې ژوند دی په رڼا پسې مې زړه بیمار دی. مقصد جی چې نن په ګودر کې چا خبر کړم چې همزولو ته ویل، نن په ګودر کې چا خبر کړم چې همزولو ته ویل، د مسافر داستار خندا پسې مې زړه بیمار دی. مننه جی. د نظم عنوان دی خوشحالي ما نه خفه ده. نوې نظم دی چې د دې نه وړاندې مې چېرته ویلی نه دی، بالخصوصا مې ستاسو دې پروګرام ته لیکلی دی، نو د موبایل په توسط سره به تاسو ته ویم او امید دی چې د ټولو مینوالو به انشاءالله خوښ شي. د نظم عنوان دی خوشحالي ما نه خفه ده. خوشحالي ما نه خفه ده، غم دی ما سره ملګری. خوشحالي ما نه خفه ده، غم دی ما سره ملګری، هره لاره کې تیاري دي په رڼا پسې ځورېږم، په ژوندون باندې ستومان یم، وحشتونو کې راګیر یم. ژوند مې دومره اوس ګران شوی، ژوند مې دومره اوس ګران شوی، د خپل ځانه مرور یم، نخترونه سوځېدلي چنارونه هم خفه دي. مننه جی. چې خبره د پښتون کړم بیا خو زه او ترهګر شم، شپه او ورځ مو ستړې ستړې، شپه او ورځ مو ستړې ستړې، یاره دومره غریبي ده چې د حق دپاره جنګ کړم بیا غدار شم غلام شم. د تپوس مو هېڅوک نشته، د تپوس مو هېڅوک نشته، لویه خدایه بېوسي ده خپل کنډر کنډر کاله ته، خپل کنډر کنډر کاله ته، شپه او ورځ زه په ژړا یم. دلته دومره ځانځاني ده، دلته دومره ځانځاني ده، په اختر کې هم تنها یم. زه د رزق په لټون کې، زه د رزق په لټون کې دومره لرې یم راغلی، واپسي ده راته ګرانه، واپسي ده راته ګرانه، چې بروغ لاړ شم که نه. دلته ویر دی او ماتم دی، دلته ویر دی او ماتم دی، مازیګر هم مرور دی، مشر بیا روان دی حج ته، مشر بیا روان دی حج ته. ګوره بیا ریاکاري کړي ورسره په څنګ کې پروت یې، ورسره په څنګ کې پروت یې، ګاونډي د ولږې مړ شو. دغه ژوند کې لویه خدایه څنګه زه سمه خوشحاله، څنګه زه شمه خوشحاله. دا جی نوې نظم ستاسو په حضور کې مې وړاندې کړو.